دا ګورې جګه خیری دا زمونږ نالې جوړه شوې ده او دا زمونږ انجینرانو صاحبانو ویلو چې دا د دې چړ په بینک طرف باندې دی خو پته نه لګی چې په دې نالې سره ګرځېد او په دې وبو سره ګرځېد خو دا د لال جان غریب دی پټی ته وګورئ دا ټوله هغه محل اسلام آباد نه اوبه راغلي دي او دا په دې کې ولاړې دي دا زمونږ انجینرانو صاحبانو وګورئ د سواب انجینرانو دا ورسیارانو دا وګورئ خدا ستاسو ډیره ډیره مهرباني چې دا تاسو موږ له نالې جوړ کړه او خېګړ هم را سره وکړه دې نالې ته وګورئ داسې مخامخ ښه مزېدار وګورئ ادا د تور بېله ډېم هغه ډب دی چې د دې د پاسه دا اوباړېږي حالانکې چونکې دا باران ختم شو خو هغه اوبه د خیره سره د هغه بره محلې نه راځي او د کم از کم د دو کیلومیټرو نه او په دې طرف باندې راځي او ستاسو ډیره ډیره مهرباني انجینرانو صاحبانو چې تاسو موږ له دا نالې جوړ کړه چې نور سنی وین د لال جان غریب دی پټی کې خو سمندر ودریږي وګورئ دې له اوس د میانو دغه پکار دی ټرباین پکې پکار دی چې دې ته ولګو او دې کې د میانو پارم جوړ کو او بجلی ته نزان له جوړ کو نورم ډیر کارونه پکې جوړیږي او دا لګ دی جاته وګورئ دا هم مزیدار باران وختي ولاړ دی او دا غبر چم نو برازي او په دې طرف باندې راځي دی لالان جنہ پکار دی ساسو ډیر ډیر مهرباني جی الله پامان پا